السلام علیکم هیوادوالو، هیله ده چې روغ جوړ اوسئ او د صحت جامې مو پر تن وي. دوستانو، لمر ماښام خپرونه ګورئ. زه زلما خروټې، راسره شیره لاله او شیر احمد. مننه زلما جانې، خوشحاله اوسې. یو سلام د لمر ټلویزیون لیدونکو ته چې همدا لمر ماښام خپرونه ګوري. له موږ سره د پاتې شي خپرونه تر پایه پورې وګوري، ولې چې موږ سره په خپرونه کې ډېر درانه درانه خواږه خواږه ښکلي ښکلي میلمانه دي. نو خپرونه تر پایه پورې وګوري. خو یو لیدونکو نه یو هیله لرم، د دې په خاطر کولی شي زموږ د واټساپ په شمیرې باندې دی ښکلي ښکلي ویډیوګانې، ښکلي ښکلي عکسونه راولېږي، تر څو هغه هیوادوال چې په خارج کې دي هغه خپل هیواد وګوري، هغه منظرې او خوند ترې واخلي. او چې کله مسافرې نو د هیواد قدر به در باندې هغه وخت راشي. بېشک، خو دې نه مخکې چې زلما زه نورې کیسې وکړم، یو کیسه درته کوم. چا کر ناچاپي میلمه راغی، ګوره دا ناچاپي میلمه د سړي ډېر خوښېږي. خبر نه سړی ګړز رانوځي کله وای راغی، خو بس دا سړی چې چا کر چې راغلی، دا سړی ډېر خسیس او کنجوس سړی و بېچاره. خپل زوی ته ویل زوی زر په منډه لاړ شه، مقصد دې میلمه په مخ کې چې غوښه راوړه، خو چې غوښه رانه وړي او زر لاړ شه غوښه راوړه. صحیح غوښه کاکا ته دی. او ماشوم منډه منډه بېچاره راغلی که نه، دکاندار ته ویلي قصاته کاکا لږ زر ښه غوښه راکړه چې مونږ میلمانه راغلي دي. هغې ورته ویل بچی داسې غوښه درکړم لکه پنیر غوندې. نو دې ماشوم ویل چې یاره غوښه نو چیشته وړي، خو راځه پنیر وشي، دا پنیر دومره ښه شی ده. ویل زه ښه کاکا غوښې نه تېر شه، ورکه زه پنیر ونومه. راغلی که نه، دکاندار ته ویلي چې یاره کاکا داسې ښه پنیر را که نه. هغې ورته ویل یاره داسې پنیر درکړم لکه شاتو غوندې. هغه ویل نو وایه لکه بیا پنیر چیشته وړي. راغلی دکاندار ته ویل کاکا دغسې میلمه راغلی ښه شات مونږ ته را که نه. هغه ویل زوی داسې شات درکړم چې لکه اوبه غوندې صفا. هغه ویل نو کاکا بیا مه راکوي، ولې وی اوبه خو تیار کور کې مشته، نو چیشته دا شات پیسې که نه. بس سړی کور ته راغلی، خالي پلار ورته ویل زوی غوښه دې راوړه. وایي نه ولا دادا دغسې. او قصاب ته مې ویل هغې ویل چې پنیر غوندې به. هغې ویل بیا چا راته ویل چې زه شاتو غوندې، شاتو والا ویل اوبه غوندې که نه. ما نو اوبه خو تیار کور کې دي، پلار یې ډېر خسیسو کنجوس. هغې ویل خبره خو دې صحیح ده زویه، خو یو کار ته غلط کړی. وایي چه شی وایي دومره ګرځېدلی حتمن سپلۍ دې زړېږي. دې ماشوم ورته ویل وایي نه دا د هغه خبره نه ده، ولې وایي سپلۍ مې د میلمه پخو کړې وي. نو خبره دا ده، زه وایم چې راځه چې نن شیر احمد ته لاړ شو چې شیر احمد څه شی پخوي. هغې نه مخکې چې شیر احمد ته لاړ شو، خو ډېره جالبه خبره دې وکړه شیر لاله. ډېر خلک داسې دي چې ډېر زیات هغوی بخیل او خسیس دي، ستا خبره. حتی په خپل ځان باندې مصرف نه کوي، خو دنیا د دې ارزښت نه لري چې موږ هغه پیسې ځان ته ذخیره کړو، خو همدغه ژوند د باید دغه دې لږ زه خراب کړم. خیر، همدې پیسو نه باید، همدې پیسې د دې لپاره موږ او تاسو ګټو چې ښه ژوند ولرو. بېشکه، او ښه مثلا میلمه پالنه وکړو، ښه کور ولرو، ښه پاک ژوند ولرو. په دې ورځې لپاره پیسې موږ ګټو. نو پیسې خو همدې لپاره سره ګټي چې زه وخورم، نه چې ما وخوري. نو ښه پیسې مڅه چې تا وخوري که نه، همدې لپاره موږ او تاسو کار کوو. نو خبره دا ده زلما جانې، یو ایمیل چې خو نه وایي. نه ایمیل نه وایم، خو دوستانو ته ایمیل ادرس وایم. لمر ډاټ ماښام ات لمر ډاټ ټي وي باندې ایمیل راولی شي، یا اته شپږ پنځه شپږ له لارې نه هم تاسو کولی شئ. هره ورځ ماښام د شپږو نه تر اوو پورې په لایو ډول موږ سره اړیکه ونیسئ او خپل ښایسته نظریات موږ سره شریک کړئ. او همچنان تاسو کولی شئ چې لاړ شئ لمر ماښام فیسبوک پاڼې ته، هلته هغه لایک کړئ، فالو یې کړئ، او همچنان ریویو برخه کې هم تاسو کولی شئ چې خپل ښایسته نظریات موږ سره راپرېږدئ. زه هره ورځ په خپرونه کې لولم، او ستاسو د کور ودان وي چې زه همیشه وینم چې لمر ماښام سره تاسو همیشه خپله مینه شریکوئ. او کله هم چې زه بهر ته د سفر په زما یا تفریح ته زه ځم، نو زه ډېر زیات مسیجونه ترلاسه کوم د دې لپاره چې هیوادوال وایي چې لمر ماښام به څنګه شي. لمر ماښام دوام لري په هر حالت کې. ستړی مشه، ستړی مشه شیر احمد غزل بازار، ستړی مشه. خیر اوسه، خیر جوړه، خیر اوسه، طبیعت ده خدا شکر، خیر راغلی، خیر به نصیب شه. خا اوس وای چې چه په خیر دا زړو خو خو دی ورته نه چاله ده خا ده نه بس هم دا چې خیر به نصیب شم دغه خبره ده. شفر کې دی ویلی. او نن زه غواړم چې یو خارجي خوړه تیار کړم تاسو ته، مکس مشروم تاسو ته تیار کړم، او ډیر خوندور دی، ساده هم تیاریږي. ځینې دوستان چې تیار کړی ني هغه هم شیره لره کولی شي چې تیار کړي. زه به مواد معرفي کړم. مواد هم ډیر ساده دي. کچالو دوه دانې ما اخیستې، نو که واړه و تاسو درې دانې واخلئ. لیمو څلور دانې او رومیان دوه دانې. سمارغ 200 ګرامه کفایت کوي. نخود هم 300 ګرامه. مټر 300 ګرامه. ګشنیز ضرورت قدر. کباب مساله او زرچوبه مالګې نه هم ګټه اخلو. د غوړۍ نه ډېره کمه ګټه اخلو. دا دې راته ونویل دا سمارغ د کم مرخري مرخیری دی، مرخیری زلمه جانې، سمارغ هم دی، مرخیریم دی، مشروم هم دی، ډېر عمر لري. او وروسته دغه نه بیا موږ کولی شو لږ زره غوړ کړئ کې زیات کړو، خو لومړی دا مرخیری باید لږ زره سره کړو. ستا اجازه دی؟
مهرباني دا چې یو لږ زره سره شو ورسته دا غنه مګورې شو چې خود خوراک ورو ورو دا مرخري چې دی دمایز نه باید نیم شي په دغه اندازه باندې بیا نو موږ کولای شو چې دا په یو 15 د خو کې غوړې کې سره کو نو دا نور مواد چې دی دا به ورسره بیا لز د خود پاره ورای چې ورسره زیاتی کچالو د شین به دا مې شولې دي دونکو ته مخکونه لوسره چې کچالو شولې دي دا به ټول به یو ور زیاتو یو 15 دقیقې د ته دم ورکو بیا نو آماده کیږي او مصالې مشروم سره یو ځای یا سمارخ سره یو ځای زیاتی وبخې مشروم زینی دوستان به وای چې دا څه ډول خواړه دي دا بدل ته کېدم د مې نه چنیم شي کفایت کوي زلمه جانې او سمارخ ډیر ګټور هم دی کسان چې د غوخینه ګټه نه اخلي او د ارومرو مرخیرینه نه ګټه واخلي او ډیر ګټه هم لري بالکل او گشتیز ارومرو به اخره کې ورسره زیاته وزین دوستان به چې گشتیز کوم وخت کې زیاته گشتیز اخره کې زیات کی تم دو پاره ډیر خدای که تاسو گشتیز ګټه نه اخلي کولای شي د کروت نه هم دې سره ګټه واخلي نه نه خپل کیږي په واسه کې نه نه خورده نه د نه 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 به لږ زړه کم باید ګټه واخلي که زیاته کیږي دواله مې فرق نه کوي کدي حالان ته په تنه ډیر دګی دی ګورو نن صحیح ځان په زرو زیر پوي بلکې زرو زیر دا خوړې خوښ شوې ته من ځل مزه ځان ته پخې یت من او سلاد او دغه کوم شیان چې مثلا لکه ترکاری پکې ډیر استعمالي کې هغه ډیر زیات تم ګټه لري او هغه کسان چې غوړي همیشه ځوان پاتې سي یا تازه پاتې سي جول دې شایسته وینو هغه باید دا خوړې چې ما نن تیارو ما دا پورپا کې اکثریت خلک ډیر تیارې ځکه چې هم راو تیارې او ډیر کم وړي کې د تیاری موږ افغانان ورونه چي دي یا خويند چي دي هميشه واخر زخت ډیر د وړي نه ګټه اخلي په هر خوړو کې نو نه سبا چې د تکلیفونه لږ زړه زیاده لکه چربي دی وینې خال بو وړي ډیر استعمالوي دا ټول د وړي تاسو مامور جان د وړي ډیر استعمال کوي چې وړي نور استعمال نه کوي وړو په ځای بو اچي وړي دی واچي خو بل لګ ډیر نور نور چې شي کوي ورسله د مینه بیا دوستان بالکل دا هغه دوستان ته وي دوستانو په بل برخه کې هم موږ سره ډیر تکړه ځوان په خبرونه کې ملموي هغه ځوان چې هغه تاسو ته لارښوونه کوي چې څنګه تاسو کولای شي بورسی ته ځان کاندید کړئ یا هم لار پیدا کړئ دا به تاسو ته هغه ځوان وایي اوس هم د ملرو د مینې ورسره بیا هم زموږ سره اوسئ بیا مشراغلا دوستان ول مرماشم خبرونه ګوري د دې مخ کې چې تاسو سمیل معرفي کوم یو اړزم شه رحمت ته خوړې نیم کله پاتې شي ول معرفي خاشر احمد زر زر خیر سره وای او تشکر زلمه جان اک الوغان یا کچالو ما وړ کړل په دغه اندازه باندې غوړې کوم زیات کړی دي غوړې ډیر کم دي یو 15 دقیقې دي کې پریدو چې لګر سره شي بیا خواند لپاره ډیر خدای ورسره دغه بیا رومیان سره وړیږي او لیمو په بر سره زیاتو هغه نور ترکیب خو مخ کې ما یادونه وکړم ورو ورو بیا ته خیر خوړه تیاریږي سیده دوستانو په دې برخه کې هم ماستر انجینر سیف الله شاکر د کوزی پښتونخوا د افغان ځوانانو محصلینو مرسیال خبرونه کې ملمد چې په پایل کې دوی ته شراغلا سم ماشام او په خیر بسم الله الرحمن الرحیم درس نه د مخه د مر تلویزیون محترم کارکونکو لیدونکو ته د ژله کومي سلامونه او احترامات پیښ کوم په دې هیله چې روغ جوړ بایستي او د صحت جامع مو پرتنوي نو می سیف الله شاکر په کوزه پښتونخوا کې د افغان محصلین عمومي مرستيال او نړۍ مننه کوم تاسو څخه چې پروګرام ته مور غوښتو د پروګرام یو حصہ مو ګڼل ډیره زیاته مننه تاسو د هم کور ودان وی چې افغان محصلین لپاره تاسو خدمت کوي دا او د غیر لپاره تاسو زیار او زحمت باسي شاکر جان درته وي چې په کوزه پښتونخوا کې تاسو د افغان محصلین لپاره کوم کارونه تاسو یا کوم فعالیتونه تاسو تر سره کوي په کوزه پښتونخوا کې چې کوم افغان محصلین ته کوم فعالیتونه تر سره کړی دي او لا به هم تر سره کوو په کال 2010 د اپریل په 28 نیټه باندې په کوزه پښتونخوا کې موږ یو اتحادیه جوړ کړه د افغان سټوډنټ سوسایټي په نوم سره د افغان محصلینو ټولنې په نوم سره موږ یو اتحادیه جوړ کړه چې په هغه وخت کې په کال 2010 کې موږ په هغه اتحادیه کې د ګوتو په شمار باندې سو محصلین درلودل موږ دومره کار وکړ چې په کال 2014 کې مونږه 300 اتیا محصلین مختلف پوهنتونونو ته ورمعرفي کړل نو زمونږه کړنې زمونږه کارونه چې کوم دي هغه افغان محصلینو لپاره ول نو مونږه په کال 2014 کې چې 300 اتیا محصلین مختلف پوهنتونونو ته ورپېژن داس مونږ ډیر غټه لاسترولنه په کوزه پښتونخوا کې اول خو باید زوم د دل عمل سو چې مونږ دغه اتحادیه جوړ کړل لامل خدا وکړ چې مونږ په کوزه پښتونخوا کې ول نو ډیرې افغانانو مونږ قتل چې کله به دوی له دولسم سره فارغ دل نو دی خپل بالکل یو به بسرنوي شګر دل او دی خپل شخصي کاروبارونه به شروع کول کله چې مونږ دا مشکلات مونږ وکړل نو خپل ملګرو سره غون شو چې نه دوی د سیو بیک گراوند ذهنیت جوړ شو چې کله وې زمونږ دولسم سره د زده کړې ختم شي د
نو دې مطلب دا شو چې زمونږ تعلیم ته پول سٹاپ ولګول شو مگر نه زمونږ خرتون کې چې کوم دغه په 12 سم سنف کې نه دي باید مونږ علي تحصیلات وکړو نو پام دې خاطر باندې مونږ دغه اتحاد جوړ کړل چې مونږ هغه زکوم کې چې کوم 12 سم سنف فارغي کې هغه دی باید علي تحصیلات وکړي نو پام دې خاطر باندې مونږ د افغان محصلین ټولنه جوړ کړل په کال 2014 کې مدرسې واتیا محصلین مختلف پانتونو تور پیژندل دلته یو قسم تشویق مونږ به دوافتي ورسته یو برنامه درلودل چې په کوم به د افغان محصلین په مشکلاتو باندې مونږ غږیدل پومیاشتنی کې پومیاش کې موږ یو غټه برنامه درودله هغه مشکلات چې افغان محصلین ورسره مراجعه دغه په مشکلاتو بغغیدل او در رواني میاشت لپاره موږ پلان دیو نو پدې کې بده سي هم د موږ خپل په غټیم کې چې چې کله په کال 2010 کې په دې اتحاد کې شامل شوم په غټیم کې زه هم د خپل د یو سکول یو زکونکو یم نو کله چې 12 سم فارغ شوم په دې اتحاد په دې میټینګونو کې بس ډیر ځات کې ناشدل نو هر کس بخپل ځان معرفي کو یو به ویل چې زه د کمیرسایس محصلین بل بل د اقتصاد محصلین بل زه تب نو چې کله مونږ ته نمبر راشد مونږ چې کړم مونږ د 12 سم زکم کې مونږ ته به ځان داسې بد ښکار کړو چې ولې هم مونږ ولې پانتون ونه وای مونږ ول د اقتصاد محصل نشو ولې مونږ د کمیرسایس محصل نشو ماستری ونه لرو نو اما غو دا غو چې ما سر تقریبا 15 مرګری ناستول اغه ما سره وکتل چې راځي مونږ هم پانتون شروع کو ترسو مونږ هم په دې مجلسونو کې کینو مونږ هم د پانتون او غړې ځان معرفي کو نو ما غو چې موږ هم پانتون کې داخله وکړه او خپل زه په کوزه پښتونخوا نه د سافټویر انجینرینګ نه فارغ يم اوس سکل چې کوم د بختر پانتون کې خپل ماستری درسونه وایم د کمپیوټر ساينس نو هغه ټیم کې موږ چې کوم دغه اتحادي له خوانه موږ پانتون ته لاره پیدا کړل شاکر جان ستړی کې چې بم دا پیاله چایم درخله چې ماشاالله ستا خبرې سپیټم ډیر تیز دي چې درخله چې ستړی نه سي په خبرو کې ها نو درته وای چې تر اوسه پوری به تاسو څومره ځوانان پانتونونو ته معرفي کړي د دې هم ځوانان ول کنا یوازې د کوزي پښتون دلته موري یو خیاسته پښتون ته اشاره وکړه ځینې مشکلات هغه د سي پیدا شول مونږ ته چې کله به یو افغان زکونکي په داخله افغانستان کې به زده کړو کړلې او ستاسو به تر معلومات چې یو افغان زکونکي په داخله افغانستان کې زده کړی کې یا پښتو کې یا به هم پارسي کې کړی کم به داسي وي چې هغه په انګلیسي کې زده کړی کله به چې دوی د افغانستان نه کوزي پښتون خاطرات لل ډیری افغانان مونږ دسي وکړل چې پانتون ته براغله صرف شاننامه به سره و خاصه کې زه غواړم په دې پانتون کې داخله وکم نو موږ ورته ستاسو ټول ډاکومېنټس چیرته دي ما سره صرف 12 سم شاننامه زه غواړم چې پانتون کې داخله وکم نه کله هم د پاکستان انډیا یو هیواد هم په خپل شاننامه ته داخله نه درکې نو هغه ځکه کوم چې کوم مشکلات جوړ شول چې کله افغان ځکه کوم غوړي په کوزه پښتونخوا کې او یا هم نور هیوادونو کې زده کړې وکړي نو د دې خپل دغه ډاکومېنټس اول وزارت تحصیلات ته لیته یوسي ها البته باید تایید د وزارت خارجي ولري هغه وروسته وزارت خارجه ته راځي وزارت خارجه درې سلور وخت ورکړي دا غي وروسته هغه خپل سٹامپ ورته لګي د دې مطلب دا چې تاسو په خارج کې زده کړې کوئ د دې وروسته کې چې ته په کوزه پښتونخوا کې زده کړې کې نو ته به خپل ډاکومېنټس چې کوم اسلام آباد سفارت ته وړي کله چې د اسلام آباد سفارت ته ویسي هغه ته تقریبا دوه هفته وروسته لیټر درکې پروسس لیټر درکې او په دې پروسس لیټر باندې بیا ته کولای شي چې په مربوطه یونیورسيټي کې اډمیشن وکړي کله چې دا پروسس لیټر ته ولري ته پانتون داخله درکې او په هغه حالت کې ته ډیګری درکې چې تاسو سره اکویلنس سرټیفیکیټ وي چې دې مشکل سره زه هم مراجعه شوم سوخ مخ کې چې کله ما ډیګری راوړل کله چې ته ته دوه پروسس لیټر درکې شپږ میاشتې وروسته ته اکویلنس سرټیفیکیټ درکې چې بیا په دې باندې ته د مربوطه یونیورسيټي ډیګری درکې کجیر ته دا تاسو سره نه وي نو کله هم ته پانتون ډیګری نه درکې ډیره محصلین مو کتل سلور کرن دوره ختم شول مربوطه پانتون ته لاړ چې زما ترانس زما ډیګری هغه ورته اکولنس سرټیفیکیټ دراګه هغه نورس اکولنس سرټیفیکیټ نو کله دوی دوباره اسلام آباد سفارت ته ځي هغه ورته وی چې تاسو خو سلور کله ډیګری ختم شو تاسو خپل اکولنس سرټیفیکیټ ونه شو هغه نورس به ته کیسه چې هغه بیا په ډیر مشکلات یو کال دوه کال ساغه زه یعنی د شروع نه باید دوی څه وکړي چې یعنی ورس او شروع نه دا اول دي خپل اسناد وزارت تحصیلات ته لیته ویسي هغه نورس وزارت خارجه ته کله چې وزارت خارجه ته ویسي دا ډاکومېنټس به اسلام آباد سفارت ته ویسي دا هغه نورس به هغه به دوه هفته وخت ورکی هغه لیټر پښاور بورډ ته راځي هغه بورډ پروسس لیټر باندې به تکول شي چې په مربوطه پانتون کې داخله وکي شپږ میاشتې وروسته څنګه ستاسو پوره شي بیا ستاسو کولن سرټیفیکیټ راځي په هغه باندې به تکول شي چې خپل ډیګری ترلاسه کینو د سي مشکلات سره افغان زکون کې چې کوم نمراجې شول اوس موږ د دې خپل اتحادي ګروپ هم لرو ځینې محصلین چې دې ځای ناراضي هغه موږ سره د اتحادي نه لنکیږي هغه سره چې کوم مشکلات ورته مراجعه هغه ورته موږ حل کوو ځینې مشکلات دا چې کله به حکومت افغان زکون کته سکالرشپونه باندې به کامیاب شي بورسونه باندې کامیاب شول دوی په لاره شتل دي ته یو سوچو چې دلته خو ما زده کړې پښتو کړې دا به څنګه شي دلته به موږ کارم څنګه بل په انګلیسي به اردو به دا غي میټرم به څنګه دا غي فاینل ټرم به څنګه دا کنفیوزي کله چې دوی امر بوته پنتون تسي بار بار دغه سمستر کې پیپر فیل لازي ناکام راځي
پاکستان او همدارنګه نور هیوادونه دا ټول پنتونه دا روز دي. زیاتره ځوانان شپ کامیابیږي هم بیا زړه نازړی چې لاړ شي هغه هیواد ته کنه شي او د ځوانان مالې دي چې وي کامیاب شوی هم دي په خپل زحمت باندې او سکالرشپ ته ولې نه دي تللی په دې وجه وایي چې موږ انګلیسي نه دي یا هم موږ اردو نه دي زمونږ شو کولای شي. ډېری مو دي وکتل چې دې ځنه به الته لاړل پرله پسې پیپر فیل شي هغه مربوطه سکالرشپ به ختم کړي بیرته خپل هیواد ته راو پسې د دې چې خپل هیواد ته لسترولنې ولري نو هغه خپل یو خو هغه مالیزیا نه واغه کورته مشکلات خپل تعلیم ته چې زلاله کورته باندې او بل اخر ته مشکلات چې مونږ وکتل نو مونږ الته وس خپل په هر پانتون کې خپل مندګان لرو کله چې افغان زکم کې افغانستان کوزه پښتون خاطر راځي نو راسته مونږ لغې سره بیت کې چې پلان کې د پلان کې رښتې محصول تاسو درځي کچر د دې سره پلانګویج په جمع کې مشکل لري هم ورته حل کې دوی ته وخی چې د دې امتحانات بسنګ وي د میټرم بسنګ وي د فاینل ټرم بسنګ وي امو مکمل پروسس باندې کو بیا اس اوس دا تقریبا د بدرې مشت مخ کې اسلامي یونیورسيټي کې حکومت زمونږ مرګری چې هغه لدی افغانستان ته او پاکستان ته اسلامي یونیورسيټي ته تللی او هغه په فرست سمستر کې 3.5 جی پی ای واغست چې زموږ د پرتی افتخار خبره ده په 4 جی پی کې چې په فرست سمستر کې هغه 3.5 جی پی ای خلنده زموږ د افتخار خبره ده مخکې بل ځین محصلین تل پیپر به بار بار فیل لري اوس هغه غټول پانتون چکم د ټاپ کې د زموږ لپاره غټه لسته راوړل دا مونږ چې په دې ټولنه کې چې تاسو جوړ کړی د اتحادیا په دې کې څومره ځوانان تاسو سره دي او کوم پنځه ځوانان تاسو سره دي مونږ دغه اتحادیا چکم د خپل نه پوسټ چې دې کې پرزیدنت دا وایس پرزیدنت دا جنرال سیکرټر دا پکې پریس سیکرټر پکې دا نه سیکرټر نه پکې خپل او ممبرز بیا پکې ډیر زیات دي هغه کې بیا د کمپونو مسول دي ځکه چې کتا سو وګوري چې په کوزه فدون خا کې څومره بغانه کچې تاسو مثلا زی څنګه تاسو یو ځوان ته قناعت ورکوي چې هغه لاړ شي خپل لوړ زده کړی وکي یو ځوان د وای چې زنور درس نه وایم دولسن صرفه پوری موبایل ده دې نه ورسته زی اقتصادي مشکل لرم یا هم زنور مشکلات لرم زنه شم کولای درس وایم تاسو څنګه هغه ته قناعت ورکوي تاسو کورته ورځي ورته یا تاسو راغواړی او قناعت ورته ورکوي چې تاسو باید درس وای دلته مو یو ځل بیا ډیر یو خسته پښتون اشاره وکړه زه زیاتره په ډیر برنامه کې چې کینم دا پښتون مانه بار بار کیږي او زه هغه افغانانو ته دا ډاډ ورکوم که یو کس وای چې زه له دولسم سم نه فارغ یم زه نشم کولای چې خپل هغه علي تحصیلات وکم دا ناممکن خبره ده یو خدا دا کچیرته یو متعلم تر دولسمه پوری په صحیح طریقې سره خپل زده کړې کړي د کول شي چې پسته مسپخینه یو ځکه وظیفه ولري باغی باندې خپل تعلیم یو هغه د زین په کوزه پښتونخوا کې مونږ وکړل کله به چې یو محصول درې سالور سمستر به ختم شول اغه نو خبر اغله ډیره مننه شاکر جان مونږ بیا را شو تاسو خبره ته اوس یو لنډه د ملرو د مینې ورس هم بیا مونږ سره اوسې دوستان کړی د بیا مغه سي بیا هم شرغلا زوسانو لمر ماشام خبرونه ګوري نو مام شاکر جان سره یو څه خبري وکړي او د ماسلینو پاړه باندې په دمه کې می دمنه استفاده وکړه چې د افغان ماسلینو حال پښتنه وکم چې هلته غوي په څه حالت کې دي او څنګه د وضعیت ښا شاکر جان مخکې له دمنه ما تاسو خبري کولې خبري شروع کوو ستړی مشي بیا شریلا یو ځانګړی سلام تاسو ته چې کله هم زه خبرون ترلم نو قدرتوم چې نیم افغانستان ته سلامونه را لېګلې الله دې باندې عزت خوشاله را بس تاسو نه لاله خدمت افتخار ده افغانا ټول هیوادوالو په ژوند کې ځای لري الله مونږ دې تل کامیاب لري وختي کتاسو پښتنه دی اغه محصلینو توکل کوم چې اقتصادي زده کوون اقتصادي مشکلات لري ځینې محصلین مونږ وکتل چې کله به دوی په دریم سلورم سمستر کې به دوی خپل اغه ایجوکیشن ته کوم د پولیس سٹاپ لګو نو اغه سو وخت مخ کې مونږ سره د اتحادیې سره پرابطه کې شول و تاسو دلته د افغان محصلینو ټولنه جوړ کړی تاسو افغان محصلینو ته کار کوي مونږ اقتصادي مشکلات لرو نشو کولای چې د دریم سلورم سمستر نه مخ کې خپل زده کړی وکړو تاسو مونږ سره کوم زیو سمره مدد کولای شي نو مونږ ورته چې تاسو سره مونږ یو که چېرته تاسو پر اختیار باندې اقتصادي ستونزې لري نو تاسو زده کړې به نیمګړې نه پاتې کیږي نو هغه تقریبا ډېرې ځکه موږ د سیول دل چاغي اقتصادي ستونزې لري لیا مربوطه پنترونو ته موږ لاړو دغه سره کې ناسې دلو چې دا پلان کې د پلان کې زوګي د بر پښتونخوا نه د افغانستان راغلي او په پاکستان کې د مهاجرت شپې ورځې تیري د غواړي چې خپل زده کړې چې کوم تر پای ورسي خو دې نشي کولای چې د اقتصادي ستونزې لامل خپل زده کړې کوي سره دا راته شاکر جان چې څومره سهولتونه څومره اسانتیاوي د افغان ماسلین لپاره په کوزه
پختونخوا کې شته دي یعنی ځینی وخت د سیموګا ورو چې ځینی وخت دوی زوري یا هم هغه کوم امکانات یو ماسل لپاره باید په بل هیواد کې تامین شي هغه ورته نه برابر کی ځینی خبرې دي چې مونږ هم ورو چې کله یو افغان محصول د پاکستان نه یو افغانستان پاکستان ته ځینو الته ورته ډېرې مشکلات پیدا کیږي په یونیورسيټي کې ورته مشکلات پیدا کیږي دوی سره چې کوم پیپر کې چیکینګ سینې کی دا یو څه خبرې صحیح نه دي ځکه چې مونږ مغز نه خپل تعلیم کړی دا نو هغه ځکهونکی چې کوم هغه استعداد لري دا غي په نه په پرچو کې کوم نه داخل درانځي کیږي نو دا هڅه خبرې دي ځکه چې مونږ خپلم هغه وخت چې کړه د دوړ هوا درن ترمز یو څه مشکلات راغل په هغه ټیم کې یو څه مشکلات ول چې محصلین لپاره به چې کله دوی به فارغ غېدل د شپاره سم سنف نه ډیګري به ورته لګ مطلب ډیر زیات لیټ ورکول چې سبا راشو مې شپه سره ترانسکی په سبارش نو با دې کې څه مشکلات ول مګر هغه چې څومره مونږ اورو هغه دومره نه دي ځکه چې چا خپل ورتي هغه خپل ورتي په هر هوا کې ترکو بالکل دا خبرم دا بل دا چې مونږ او تاسو باید په دې سیاسي مسایل په سیماسلین و نه ګرځینه هغه خپل تعلیم ته دواوي کې ټول فکر فوکس ټول په خپل تعلیم او درس باندې کچیر ته یو کس ډیر زیات هم اقتصادي مشکلات ولري ډیر زیات ستونزې ولري او د دې خپل ستونزې ته وګوري او همدارنګه وي چې په دې دوړ ملکون تر مزدا مسالې له دامه نو کلم دې خپل تعلیم نشي کولای دې خپل فوکس په خپل درس باندې بهشکه ځکه چې زموږ ځوانان باید درس وایي تعلیم وکړي دا هیواد په یو ډیر بد حالت کې ده چې اوس ضرورت دی تلري ځوانانو ته ضرورت لري چې د تعلیم وکړي دوباره راشي خپل هیواد ته کار وکړي نو د دوی څه په سیاسي مسایلو په دې قوم او په دې مذهب باندې شان باید دوی هیڅ کارونه لري چې ته یو کس ډیر هم سوچو کې نو دوی خپل هدف ته نشي رسیدلی نو دوی خپل فوکس په خپل درس باندې دی چې ډیر غلي د افغانستان او پاکستان ته باید خپل فوکس په خپل درسونه وکړي تر څو هغه کوم هدف لپاره چې راغلي دا باید حاصل کړي تر څو خپل ګران هیواد ته لاسته راوړي ځلماجان نن یقینو کې غنیو ټوکې دی پکې دومره نصیحت دی وکړه خدای به خلی نه دې موږ ته یاد کړه اړیو نه ستیره کول کنه چوزوی ته څه خوشی دی نه یم نو ته مراد نو شاکر سی یو ټوکې ځنی خیر موږ تاسو خبرونه خوروانه دا یو پښتنه څنګه کول شاکر صاحب چې تر څو خپل هیواد وال هغه ځوانان چې نه هیلی دي نه امید دي درسونو تعلیم نه سبق نه څنګه کول چې دوی تعلیم ته تشویق کو چې د هیواد سرمینه پیدا کی خپل خلکو سرمینه پیدا کی خپل درسونو سرمینه پیدا کی دا هډی ساده او سیمپل خبره ده کومنګ وګورو ډیرای افغانان داسې دي چې دغه طالب نه بیخی کر منډه ده چې نه کو تعلیم نه پیسې وګټم بس مګر کچرته موږ نور هیوادونو ته وګورو کاغذ زمونږ نه یو څه مخ کړي یوازې نه یو وجه ده چې هغه تعلیم کچه زیاته ده بهشک اوس دوی باید څنګه تشویق کو زمونږ کچرته د تعلیمي ادارو ته هم وګورو ډیرې پکې مشکلات هم پکې لیدل کیږي چې باید دوی دا مشکلات څنګه حل کړي تشویق چې کوم دایو ډیر امپورټنت سیس د هغه شاګردان چې هغه تعلیم سره شوق نه باید هغه داسې هغه د پرداسې تعلیمي برنامه برابر ځ خپل جلد کله افغانستان تر عالم ځنی مکتبی ادارې ز ګورم تعلیمي ادارې ګورم چې هغه د تقریبا یو وخت کې په تلویزیون کې د مکتبونو کمپټیشن دي کې ما هم سم زکون کې حکومت تشویق لپاره بوتل مال تاسو مراشي هلته وګوري دوه مکتبونو ترمز مقابله دا غي نور څه چې کومه وګړي هغه ته مډالونه او کپونه ورکول کی دا زکون کې څنګه مال ته بوتل یو بل ته کپونه ورکو نو هغه دې سر دې سره تشویق اغه مل چې زم غواړم چې په خپل مطلب دینه پس د خپل تعلیم چکم د کنټینیو وساتم نو تشویق ډیر مهم دا او بل دا د یو کس وجه زیخ اقتصادي ستونز لرم نشم کول چې خپل مشکلات هم دا صحیح خبره نه ده یو کس ته دومره کوشش وکي چې چرته د دولسم پورې خیز د کړو کې ځینې کسان وایي چې زه غواړم چې په سکالرشپ باندې لاشم یا پاکستان ته یا نور هیوادونو ته اوس په سکالرشپ خود دوسی حکومت نشي کولای چې سکالرشپونه راغل تا ته وجه د پلان کیز یو د سکالرشپ په لاس ته شو لاش ته باید زه د سکالرشپ به ته خپل د موټو په زور باندې وګټي که چیرته ته دولسم سیم پوری د 10 زده کړې وکړي چې ستاپی سدیا ته نه ونه پیسې دي هر هیوا د افغانستان سکالرشپ ورکی بس بل اخر تر امتحان اغستول کیږي امر بتن عمرې چې سمره په کار سکالرشپ ته غواخلو خو په خوشاله من هیوا نه لاش په سکالرشپ مګر که چیرته ته پویګم نه تاسو سکالرشپ مو واغیست او واغیز نه لاش تر پیپر یې فیل کړی ته خپل وخت هم ځای کو بیرته بالکل نو هغه پانتون کې چې ویل کیږي چې دا پلانې د افغانستان په بورس راغلي دا پیپر فیل یو زره خیره بیرته نو څومره شرم خبر زموږ لپاره نو خپل افغان محصلین دي کاغ محصلین دي کاغ زده کوونکي دوی خپل کوشش وکي خپل هیواد ته د لاس تراوړنې ولري او د افغانستان بیرغ د پټول هیواد باندې وزلې د تعلیم په کچه باندې نو نن سبا چې مونږ ګورو تعلیم کچه وسو خښوي دا ک تعلیمي دارو ته ګورو نو حکومت نمیدا خواسته چې کال د په کراوان کال ته د کاري سیستم جوړ شي چې یو کس دا غوښتنه کوي شاکر جان دا راته وایي چې تا خپل
خپله څومره زحمتونه ګاللی دي تر څو چې خپل لسانس دي تر لاسه کو هغه په کوزي پښتونخوا کې او غیر وروسته بریالی شوی یعنی ځان موافق احساسې څومره دي سنځ تیری که یو کس وای چې زه باید خپل زده کړې وکم نو تر دولسمه پورې د مور پلار هغه زما په ان باندې خپل حق ده چې خپل بچانو باندې چکم زده کړې وکړي ځکه دا یو ماشوم چې کله دنیا ته راځي هغه دا درې حقوق دي چې خنوم خطر بیا او علم دا باید مور پلار دې تور کی هغه پاکستانی وای چې د دې حق نه وای دا ماشومان په لار زی او خپل پلار ته وای چې پلار د حق زبانه ما اخله ما ته خپل تعلیم راکا نو تر دولسمه پورې باید خپل مور پلار باید حق ده چې خپل زبانه تعلیم وکړي اوس کچیرته د یو والد وس نرسېږي چې په خپل ځوان علي تحصیلات وکړي نو د دولسم نورس دا مشکل دی خپل دی زوی ده ځکه دی به تر دولسم پورې د څه زده کړې وکړي زه خپلم چې کله پانتن ته لاړم په اول سمستر نه زما مشکلات سٹارټ وته راتم سمستر پورې څنګه مشکلات مشکلات اقتصادي مشکلات نه مې شو کولای چالت د هاستل کرایه وته ورکم د هاستل مې څه مبل سومره ایکسپنسز اخراجات راتل زما د فیس سومره راتل او ما غو زه په خپل په سیکنډ ټایم کې بیا ته په کالج کې ټیچینګ وکړم کالج کې استاد هم هغه په یعنی هم زمان دي درس هم ورکاو او درس هم وای زه په هاستل ته تقریبا د شپې 9 بجې به هاستل ترسلم سار به درسو پسی وتم د شپې باندې هبج درلم دولس یو باجه من پنتور فارغ شو غی نورسته به زلاړلم ټیچینګ مې کو کالج کې تر ما خام پر مغه کر کو بیا به بیر تلم کارخانه کې تر دولس بجو پر به زمان دا کارو کله بچی الته فیس راغی وغی مشکلات هم کتل خو ما غو چې خپل مشکل مشکلات په نظر کې نیولې ول نو کلامی هم خپل ځکه نشته خو ودان شکر جان په لندو ټکو کې خپل پیغام ځوانانو ته وایا او څنګه غوی خپل هدف ته ورسیږي پیغام خو می دغه دا چې ټول والدین چې دی په خپل بچانو باندې کوم دا تعلیم وکي ځکه چې موږ هوا تعلیم ته ډیر زیات ضرورت لري او د درسونه دی نه به برخه کوي او ټول والدین می خواسته چې په خپل بچانو زکړې وکړي او د ګران هوا د سولې ډیر زیات مننه کور دی ودان شاکر جان خدای دې تاته عمر درکې چې ته د ځوانانو لپاره هڅه کوي کار کوي تاسو په شان ځوانانو ته موږ واقعا ضرورت لرو د هوا ضرورت لرو خدای دې وکړي چې تاسو په واسطه دغه نور ځوانان پیدا شي خپل هوا د خپل د تعلیم په مقابل کې احساس مسولیت وکي او په صادقانه ډول خپل تعلیم ته ادامه ورکړي هغه هم د دې هوا د او د دې هوادوالو لپاره بشک خدای مو عمر درکې ډیره زیاته مننه کور ودان احساسو د راتګنا خا یو خبر ده زلمه زم جس نه چې ځوانانو ته توجه شي سپینګری بيخي لري او زه خو شخصا په شاکر جان باندې ډیر زیات ویاړم او ډیر زیات افتخار کوم چې نن را سره ډیر زیاته مننه کور ودان اوس هم د ملرو دوستانو بیا هم ښه راغلاست دوستانو لمر ماښام خبرونه ګوري او په دې برخه کې هم را سره ډیر خواږه او شیرین ماشومان بلال جان او ښکلا جان را سره ده چې دواړو ته ښه راغلاست وایم ستړی مشي بلال جان سلام علیکم لباس زیب او زینت د هر انسان ته جهالت لوی مصیبت ده خلک لوړ نو بلال جان لګی چې کیږي خبرې وکړه کنه دا ولې ما خفکه ښه نور نور سلام علیکم زما جان تاستا او یو سلام د لما ټول کارکونکو ته او خپل ګران کورنۍ ته خپل محترم استادانو ته او څوک چې داخلي یا بیرون د وطن ژوند کوي خپل سلامونه ورته وړاندې کوم او هیله لرم چې روغ او جوړ سي قربان دي خپل جانې تاسو به بلال جان کا کوونی خړلې سړی ماشي په نامه د هغه خدای میدا بیان دی چې یو نوم یې په نومونه کې سبحان دی زه خپل سلامونه زلمجان ته او شیرین لاله ته او د لمر تلویزیون ټول کارکونکو ته خپل ګران کورنۍ ته او څوک چې بهر یا داخله د وطن ژوند کوي خپل سلامونه ورته وړاندې کوم او خپل محترم استادان ته او څوک چې بهر یا داخله د وطن ژوند کوي خپل سلامونه ورته وړاندې کوم او هیله لرم چې جوړ اوسئ ډیر مننه دار ته خپل جانې چې څوم سنف یې زه دریم ترالم بیا دریم ته امتحان ورکړم سلام کیږي ماشاءالله یعنی ته دومره استعداد لري چې دا امتحان سوي هم ورکړې ها نام خدا نام خدا د دې راتلو نو چې شي دې زیات خوخيږي چې وی خوري خوراکونه کې دې شي زیات خوخيږي خوراکونه کې پیتزا پیتزا دې خوخيږي شیره لاله باندې ورسته د خبرونې نه لاړ شي تاسو به پیتزا راوړئ دا خوخه دې دا ها بلال جان انت څوم سنف کی زه پینځم کی ها پینځم سنف کی نو کوم مضمون دی ډیر زیات خوخیږي ستا زما ډیر زیات ساينس خوخیږي ساينس دی خوخیږي او خدای زدم دی نو او ساينس کی تکړه می او څو کلن یې زه یو لاس کلن یو لاس کلن دا چه بیا بل کال خو دی لاس کلن څه درته وایې شي لالا بلال جان خو اوس پینځم کی
سالورونه پینځم تر اړیکو پینځم سالورونه تر اړیکو نه سالورونه نه خبرې دا څه ها ها بلال جان چې دی راوړی دی جالې هو ما د خلکو ته خلک پته وای دي درته وای بلال جان شه او ما د نیالګي پاړه معلومات راوړی دي او زلمه جان تاسو کولای شي چې مقتد امدغه نیالګي پاړه معلومات لري تاسو خا نه زه معلومات نه لرم خو زه دومره وایم خلکو ته چې نوې کال پرانیږي کې دوه د نوخه خبره ده چې موږ هر هیوادوال یا موږ خلک باید داو کې چې نیالګي کینوي د دې لپاره چې کال تم زرغون کالي نو د دې لپاره چې عوام هم پاکه هوایي نو یو نیالګي اتمن خپل کور مخې کې تاسو ضرور کینوي صحیح ده خو خدیش خبره مې هو حاضر وړم د بشتر تاسو نه خبرې د نیالګي پاړه وکم نو بس مهرباني زبم ور باندې پوه شم دوستان نیالګي د کینولو او ساتلو مهمې ګټې اول نیالګي هوا تصفیه کوي ونه بدبویا او مضر غازونه جذبوي او د خپل پوټی کې او پانو لارې یې فلټر کوي دویم نیالګي اکسیجن برابروي یو رسیدلې ونه په یو کال کې کولای شي چې اتلس نفر ته اکسیجن تیار کړي دریم نیالګي د موسم په بدلیدو کې مبارزه کوي سلورم نیالګي خارونه او شاوخوا سړه ساتي دا چې په اخیر 50 کلونو کې د نړۍ حرارت درجه زیاته شوې ده او رستر بلې د زیاتېدو په حال کې ده علت یې ډېر ودانې فابریکې او د ونې کمښت یاد شوي بي اتم پنځم نیالګي د برق مصرف کموي درې ونې که په سمه ډول یوازې د یوې ودانې په شاوخوا کې کینول شوي شي کولی شي د ګرمۍ په وخت کې ارکنډیشن ته زموږ په ضرورت 50 پورې راکموي 50% پورې راکموي چې دا په خپل په لوی کچه د برق په مصرف کې ګټور ثابت دی شي سلور شپږم نیالګي د اوبو مصرف کموي د ونې سیرې د چمنونو څخه د اوبو د ډیر مصرف مخه نیسي همدا راز د ځمکې لاندې د اوبو په ساتلو کې مرسته کوي و نیالګي د ماشومان د لمر له مضر وړانګو څخه ساتي د لمر وړانګې د پوستکي سرطان پیدا کوي همداسې ماشومان چې وخت په ښوونځي او د لوبو میدان کې تیروي چې هغه ځایان کې ونې حتمي وي اتم نیالګي غذا تیاروي د مڼې یوه ونه کولی شي چې په یو کال کې د 15 نه تر 20 کیلو پورې مڼې تولید کړي همداسې مرغانو او وحشي حیوانات ته هم ښه خواړه برابروي ښه ماشاءالله نو داسې به وکړو بلال جانه بل پاڼه به بلې خپرونې ته ووایې صحیح ده اوس به ښکلا جانې نوبت راورسېږي ښکلا جانې تا څه شی راوړي دي ما یو ترانه راوړم ښه نو وی وایه ترانه دي هغه وچې دي راځه زبر راځه ښه ښکلا جانې آفرین دغه منځ کې ودرېږه او ترانه دي وایه راشه دلته ما خوا کې ودرېږه ښه راځه بلال جانه ته ښه شروع کړه نو له خیره سره تم راځه دې منځ کې ودرېږه دغلته آفرین ځنو له خیره شروع خواری او فلاکات وطن لری غوړو وطن لری غوړو تیاری دی جهالات وطن لری غوړو وطن لری غوړو رشوت او خیانت وطن لری غوړو وطن لری غوړو دیوی دی لمپو هی پاتیارو کلاگو وطن لناکو وطن لناکو لخ کرد معرف یو دی ظلم نبیزاریو دی ظلم نبیزاریو دی جوان سمون لپارا دی صلح طرف داریو دی صلح طرف داریو دی صلح الوار بیرغ تر آسمان الوارو وطن لناکو نام خدا و لخیر سره همیشه هم دسی بریالی اوسی همیشه خپل درسونو کې خه تکړه اوسی ډیره بلال جان ته نقل ورکوم ګوره ولکه لکه خپل غوند دغه سترانی و ډیره مننه تشکر اوس هم زو دمیتا
بیا هم شراغ لاز دوستان لمر ماشام خبرونه گوره را سره په دې برخه کې هم رستم ستانکزی د جامو ډیزاینر خبرونه کې میلمه دی او نوې کال هم پر رسیدو د خیر سره نو خويندو ته وای چې کوم کال په دې کال کې کوم رنگ دوی جامې ځانته جوړی کی او ډیزاینونو کې به هم خبرې تاسو سره وکړي نو تاسو کولی شئ خپل هغه چمتووالی نوې کال لپاره هم ونیسئ چې څه رستم جان وایي خبره ده چې د کال رنگ به مونږ ته معلوم شي کوم رنگ وو وو ځکه خویندې ډېر په تمه دي ځکه جامې جوړی ستړی مه شئ رستم جان خیر راغلی خیر اوسئ زلمه جان خورې تاسو ښه یاست ډېره مننه تشکر رستم جان اول خدا ووایه چې د راتلونکي کال رنگ به کوم رنگي چې خویندې پته وایي چې هغه رنگ جامې جوړې کیا و 2019 کال رنگ مرجاني رنگ ده مرجاني رنگ فکر کوم تیر کال هم وو مونته سا کال زیاتر سا کالم رنگ مرجاني ده ها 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 نو خویندې پته مو اوسې چې اتمن اتمن به یې لخر اتمن به یې وو رنگ اتمن ډیر خوندور رنگ دګور زلمه ډیر ښه ډیر ښه دا بهترین رنگ دی او زما خپل د روشن رنگونه ډیر زیات خوخیږي خویندم کولای شم د رنگ نه په استفاده سره یا د رنگ نه جامې جوړې کی نیو کال کې په خوند خوند خوشاله واغوندي او ښه خوشاله وخت ولري ښه نو خسته رنگ د شیرې لاله تا څنګه جامې جوړې یاره کینو کا ما خو تیار پځانی کړی دی هم دا رنگ خو زه ما خو زه اوس پوه شوم نو زه چې سبا ته لاړم زه به له خیره سره فرمایش ورکوم خپل خیات ته چې دا رنگ ماته جامې جوړې کی نو سم جانه دا راته وای چې ته کوم رنگ یا کوم ډیزاینونه ته زیات جوړوي او خلک هم فرمایش درکوي جامو والا ډیزاینونه خو پاره کلچر چې من تقریبا مخکې کلونه کې نو پاره باندې ز کال کوم چې غبیته زوندای کوم و یعنی په خوانی افغانی لباس افغانی لباس غیر د افغانی من په ډیر خپل کالی لرو مثلا ز پاره باندې کار کوم غوړم چې زوندې کوم او هغه ډیر خرنګونه لري اوس نه چې ساکل رنگ مرجان ډیر زیات ده مګر هغه مرجان نه رنگونه د مخ کې کلو کې هم ډیر استفاده کړي او پاره من کار کوم و تر اوسه به د سټور جامې ډیزاین کړی وي افغاني والاتي ډیزاین خو مشخص معلوم نه ده ډیر زیات دي من ته ډیر زیات دي څه فکر کوي په خوا پرتلا یا په خوا کلونو نه زیات خلک افغاني لباس خو خي فرمایش تاسو زیات راځي والات افغاني لباس خو خي خو مخصوص یو ورځ نه مو چې چیر ته افغاني او صحیح افغاني من تیار کړل که مخکې کلونو غوندي شاید ټول علاقه منسي اوس علاقه اوس افغاني اس په غونې ته نه پاتې کی او که مې چې ته صحیح کار پیو او افغاني لباس ما اولين دفعه په واده کې ولید شیرې لاله رستم جانه چې لستونی دي زینه نو او زه ډېر ورته خفه شوم ځکه زموږ خپل د لستونی افغاني و افغاني چې دي ډېر خسته دي او هغه لستونی یو ځان ته یو خاص لري چې باید ولري یو کاکګی لري و بالکل نو رستم جانه دا خیر سره نوې کال هم راځي ودونه به هم ډيري نو ودونو کې چون اوا هم ګرمي په ټایم کې خلک کوم رنگ نه زیات استعمال کوي چې هغه یو څه ساړه هم وي او ډيري سړي پکې ګرمي ونه شي او کوم د ستکې نه زیات استعمال کوي په افغاني جامو کې هپونی چې کی خو اصلا ابریشمی دي چې منګه مخکې کلونو کې په افغانستان کې جوړولې چې ما کاتن هم دي مکس کاتن سلک دادي او که چیرته منګه افغانان د خپل ټیکون استفاده وکړو او په افغاني کالي کې غیر د افغاني نور رنگونو مثلا نور کالي په چې مکس د افغاني او اروپایي یا مکس کی مثلا سلک ته کې بایدوي شا او کوم رنگونه ساړه رنگونه دي نه موږ په دري کې وایي چې رنگوي کې سار دسته هغه رنگونه کوم رنگونه دي رنگونه چې په افغاني کې خو لکه قدیم په وخت کې ډیر زیات اما سپین رنگ زیاتو او د سی خفیف رنگونه او بیا په غي په سر باندې کار کوي هغه رنگونه تیزو شا رنگونه هغه تیز او اوس کولای شي چې مثلا هغه رنگ اول زه درته دین او ویم چې کولای شي پر رنگونو کار وکي زه اوس نسم کوي چې وایم کوم رنگ کوم رنگ ما کوم نفر چې غواړي من کله ډیزاین کو کالی ډیزاین کو یا پغی باندې کار کو منګه دغه جلد باندې مثلا رنگ او ټکا کوي فکر کوي زما په جلد باندې به کوم رنگ بدون دی وکم غیر د قالین نه زه خو رنگ نه لرم دلته کوایم یعنی فکر وکړه زما د جول سره کوم رنگ ښه ښکاري او په کوم جامو کې زه ښایسته ښکارم مثلا دومره نورمال رنگی نه تیز نه شاید تاسو اما خپل په ځان چې دا ډیر ښه رنگ دی ښه رنگ دی او همات
جګری عام درس ولی ویختان و سره دې لغه کې خپل پوسټ کین سره میچینګ کوي خا خا خرنګ ده خا نو تاسو فرمایشونه راغلي دي د نیو کال لپاره د افغاني جامو والله دې ځه خا دې نو یو پښتنه د ستانګزي سم نه کوم ستانګزي سم کې داراته وي چې یو جوړ افغاني کالی سره ګنډ یا جوړې تاسو ډیزاین کوي پای ته قلم 100 متره ای آسان چیز خونی افغانی اوریجنال تلار سم پای شل متره شل متره او که اوسنی چې دغه سی بیا غسی یا تنا ما چې اوس تقریبا ډیزاین باندې ما په زیات ډیزاین لرم زه تقریبا په کلون کلون ما ډیزاین کړی کوم چې اوریجنال افغانی د پات کې هغه محمد سیف کړی او ما 8 متره کم شل متره شل نو یو خبره بل ده کنه دا افغانان خو نه مخدا ډیر پیسې دار خلک دیول شل متره ګوري او جوړه کالی خارجیان څومره غریب دي او اصلي کالی چې غواړي چې افغاني جوړ کړي نو باید شل متره ګوري شل متره او شل متره ډیر ښه ها شیر احمد سا خوړ چمتو دي که څنګه اخر شل متره واوي دا خبر کوم باندې شکر زرواجر تیار زبیر راوړم ته له خیره سره راوړ چې سبجان هم وګي زر راجستان هي سپټ ورکو سانه جي سپ شیر احمد دغه سي یو ډیر خوندور خواړه پخکړی دی جوړ کړی دی تیار کړی دی نو دارته وای چې تاسو اروپאי او افغاني کالی دواړه سره مکس کوي څنګه مثلا یو جامی څنګه تاسو اروپאי او افغاني سره مکس کوي خو ځکه اول نه غواړم چې لکه مخکې تاسو ولې چا افغاني لباس ته واخلم په نیم تبدیل کوم چې وای داسې و یا کولی نه نسونی نه یادانه خو من تا هغه کار چې من غبغانی لرو هغه مرسلات کړینه ها نو درته وای چې یو جامع چې تاسو ګنده تر څو پوری قیمت شروع کیږي تر ځکه چې ما دوه واری چې تصمیم دی دیونی وای چې زه افغاني جامع ځان ته جوړ کم نو ما ته 10000 15000 پوری تمام شنو دا غیر اقتصادي ده خویندو ته او شي دومره قیمت باندې یو جوړه جامې جوړې کی که زه تاسو ته وایم چې یو لکه شل متره تکات مو ویل اول خو موږ دلته کوم تکنه لرو چې په افغانستان کې اما بیرون راوړو مګر موږ کوشش کوو زیات چې کوم دلته تولید لرو غین استفاده وکړو دا خو زموږ خپل افغاني تولیدات دي نه دا خو موږ خپل هغه اصل فرهنګ دی دا جامې نو ولې باید موږ دومره قیمت خپل جامې په نور دنیا کې اوس مثلا په هند کې ساری او پنجابي هغه ته ډیر ارزانه تمامېږي خو موږ خپل جامې ډیر قیمتي تمامېږي خو په دې خاطر وخت کې چې افغانی باندې مثلا تاسو سوال وکړئ که زه درته په چیرته د افغانی کار باندې معلومات تاسو ته درکم یعنی فکر کوم که په میلیون مغه ارزش لري هغه ارزش خو لري خو یعنی چې زه د خلکو اقتصادي وضعیت خاطر باندې اوس زنی کالی دی منګه ډیزاین کړی دی هغه په برته اوایم په زری ډالر من قیمت لري 500000 ډالر دی اما هغه بیرته چې کاپی وغوړي هیڅ وخت زنه کاپی کوم چې دغه نه کمتر هغه کوالټي دا ورمه هغه کوالټي چې کله زلار سم وګورم بازار کې هغه وګورم ماته یې نسم کوي چې هغه راوړم یعنی زه تیار کوم هغه هغه د پاره اقتصادي راسي د ما د پاره مغه یو خورنګ یو ټیکي کوالټي یو د کار کول ماشين ده ماشين په کار کوي وخت چې یو هغونه انجلای څوک چې کار لاس کار کوي هغه میاشت پغی باندې کوي زحمت کوي هغه بیا سر لغینه چې زه هم ورزم هغه خدا زنی خو دی چې اجازه نه لري چې راز زمنګ مازه لرم هم چې من سره کار کوي بیا دغه نه یغې کوټ زو هغه خو کله چې هغه زحمت ته ګورې زه فکر کوم کم تر وزم کم ده ستان اگزیسه محترم قربان کدار ته وی چې څومره شاګردان باندې په دغه د ډیزاین په برخه کې روزلی تر اوسه پوری د زین خو تقریبا ز 15 کال کې چې من کله چې کابل ته من راغلو مګر ما په دې خپل په دې خپل ډیزاین باندې کار کوم مګر زه من 15 نفر لرم او ستازان دي چې مل ته کار کوي مګر ما تر اوسه پورې من کوشش وکړ چې کورس ډیزاین راوړو افغانستان ته ام دلته مګر بدبختانه چې نشته او نه چا کومک وکړ یعنی من چیرته وغوړو چې په خپل فرهنګي باندې کار وکړو تنه زنه انداز نور څوک چې مسؤلیت لري اما فکر کوم خه به وي واغې وخت کې من غزر چې په خپل شاګرد تربیه کوي یا لار شو د ما د پاره کوم کومک ته ضرورت څه کولای شي بالکل نو تاسو زیات شرمینه استفاده کوي که غمینه که نو د سي نور زه خو یعنی چې تاسو وایي چې د افغاني اوریجنال دی زیاتره وخت کې غمای پکې مزه کوم خا یعنی زش کوم یعنی هغه استکم یعنی غمی نشته دی په نشته منته کو چګو غوري د خلکو فرمایش کوم اما اصل جامو کې نشته غمی نشته دی هیڅ وخت نشته منته چرمه نه ز کار کوم هغه چرمه نه چې پغه کې نخرای
هغه چرمې دي چې اوس رنگونه مثلا د چرمو ته نه پاتې کیږي اوس هغه فرهنګ په بل خو وړي لکه زه بیا نسم کوی لکه مخکې تاسو هندستان کې ویل دا ویل په هندستان کې زلالم یو جور کالی مثلا تر په یو لکونو نم زیات دی او ډیره کالی دي چې افغانستان ته وړي په ډیره ساده باندې دي بالکل ډیره مننه مهرباني وکړئ تاسو خپل خواړه نوشجان کې یو خوند هم وګورئ کورودان چې راغلي لمر ماخام ته دوستانو نن دا ماشه خبرونه تر بیا مو په لاس پارم شش پام